نوسا داسه کار وکړي چې دا پیغلې ته غون لال شي دا به رستو خو زلمی وکړي ها دغه یو سبق ما سکونه دي زه به کوم دیوډم باندې علی له ورکه ما ده کیدا خو د دې خاکي مهرباني نه دغه کنه ها جی ها ډیر زیات مننه دغه سي زبا د نوی کال په باره کې ورته دا ویم چې ای نوی کال چې راځي نو خوشاله بروړي ای نوی کال چې راځي نو خوشاله بروړي هر مسافر هر یو وګړی لا ډاله بروړي مسافر او تاسو ټول لو ته ډاله ډیر باندې ډیر دې تمرنه بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو کتونکو زه هم صادق خان او خواکه می علی خان ولاړ دی او علی خان او پر ګل خان یو نوی سیزن شروع کو د خواخي د انګور د غوبل په شانتي څنګه چې یو سیزن منګو کو بیا هم دویم شروع کو نو دا د هاغي سیکول دریم نمبر هم را روان دي زمون خوا انګور غوبل الته به هم جاری وي خدا د اغي یو سیکول لی دا بدلتنه هم شروع کو په دې کې موږ مختلف قسمه کریکٹر هم اغي شدي چې یو یو به ان شاء الله تاسو ته باقاعده را غواړو او تاسو به هغه وخوي زکه تاسو خوخ کړم دی په میډیا باندې د علي خان یو خبره علما بیا به یو مرګره زرو غواړم نو ملګرو دا سيري چې موږ شروع کوو دا ستاسو لپاره دی او بهترین سيريز دی زم چې یو کس هم مس نه کې یو اپیزود زکه نن دې لوم باندې اپیزود شروع کیږي د هغه اپیزود سره موږ لوم باندې د ابتتا هم کو جی علي خان ډیر مننه صادق بھائی بس یارانو دوستانو دا ستاسو ټول موږ سره مینه ده چې موږ دې مقام ته رسیدو خو موږ به اوس کوشش دا کوو چې موږ به تاسو ته زاړه کورونو کې څنګه چې پخوانی کورونه وو هغوی کې به هغه ثقافت و اور به بلېده اوس خو نن سبا ټول ماډرن زمانه ده د ګیس زمانه ده هر ځای کې اوون استعمالیږي حتی چې در دې پورې چې بازار نه خلک تیار ورسره وړي نو نه موږ به دلته اور لګو په هغې اور باندې به تاسو ته هغه څنګه به چې مخکې هغه مور ناسته وه بچوله به پراټه په خولي سوچه غوړي بو منګي به پراتو ناغه زول ثقافت تاسو ته ټول په دې خاکه کې مونږه منشن کو او دا به اونلی صرف په ګل خان وائنز یوټیوب باندې راځي او د دې سیکوینس نوم دی خواخینګور خو مین رول به پکې مونږه تاسو ته دا ریپرزینټ کوو چې هغې کې به ښځه او خاوند څه وي د مور او د پلار به بیا څه خدمت وي څه رول به وي بیا به هغې کې د خور څه وي بیا هغې کې چې هغې سره کوم ګاونډیان دي او بیا د ترونو بچي دي نو دا ټول هر څه به تاسو ته مونږه په دې یو سیریز کې انشاءالله ښه زبردست شروع کړو ډیره زیاته مننه ملګرو خوشحاله اوسئ موږ دې ټایم چې کوم دی هم په هغه لوکیشن موجود چې په کوم لوکیشن به تاسو ته دا خاکه هم راځي دا ټایم د ماسپښین ټایم دی او زموږ ملګري ته هم زه دعوت ورکوم ځکه چې موږ بیا دوه بجې پکس ریکارډنګ شروع کوو نو موږ چې ستاسو لپاره دا خاکه لازمی هم راشي نو زموږ د دې خاکې مین کریکټر علی خان دی صادق خان دی او په موجوده ټایم کې زه یو بل کریکټر لا دعوت ورکوم چې تاسو ډېر زیات په سکرین خوښ کړی دی نو هغه کریکټر نوم دی نازکا دا دراله السلام علیکم مینا والو امید لرم ټول په ټیک ټاک کې څنګه چې زتا سپا بل چینل باندې کتم نو نن د پس نه وتا سما په ګل خان وائنز باندې ګوره او علی صاحب تاسو خبرې کولی شئ ډېر زیاته مننه نازکه راله تاسو خوښه کړه حتی دا چې هر ځای کې زموږ نه ته پوه شوی دی او دا د یو خپل ټیلنټ دی دغه چې کوم دی خپل یو شعور دی خپل د چې کوم دی د خبرو ښکلا ده چې مینهواله خوښه کړې ده څه ځای کې صادق خان خوښ شوی دی څه ځای کې چې کوم دی علي خوښ شوی دی څه ځای کې چې کوم دی نازکه خوښ شوی ده څه ځای کې ساده ګل خوښ شوی دی څه ځای کې بیبي خوښ شوی ده د هر سړي کریکټر دی څه ځای کې دا جګل هم خوښ شوی دی د هر سړي چې کوم دی په خپل ځای باندې یو رول دی موږ هم چې کوم دی د خپل معاشره ریپرزینټ کوو د دې کار موږ کار کوو نو نن هم چې کوم دی موږ راغوښتې را نازکه او سای زی راځي ولې په دې کې چې مرګرو موږ سره زما د مور رول کوم ادا کوي هغه دې موږ سره عارف جان او چې د ګل شاپرستان په نوم باندې یادېږي ډېر زیاته مننه عارف جان خوشاله اوسې دا د مدر یعنی د مور هغه کریکټر دی چې د علی خان د مور کریکټر به ادا کوي دا موږ سره چې کوم دی ورسره عارف جانو ها پلار او د پلار کریکټر چې کوم دی ادا کوي هغه به ګلالی دی ډېر وخت کار یې کړی دی خو د سکرین نه لګیب شوي اوس به بیا چې کوم دی هم را پیدا کېږي نو ستاسو هم مننه ښه خوشحاله اوسئ دې کې بیا خور ها په دې کې چې کوم دی د خور کریکټر دی د هغه دی د یمی چې د ګلغوټې په نوم باندې یادېږي نو راځي غوټې
ها دا موږ سره غټه ها دا چې کم دی موږ سره پدې کې د تر د زوی کریکٹر ادا کیږي زما د تر زوی فرحان فرحان نادان کتاب څه پیلنه څه نادان ها ملګرو سړی بازار ته تللی دی اغم پدې ډرامه کې شامل دی دا سره د هغه د مور کریکٹر ادا کی نوې کریکٹر دی جنید خان او هغه هم چې کم دی منګه پدې ډرامه کې ریزیپټن کو د انټی په نوم باندې راځي انټی ها روان صادق بھائی ها دا غیر سره کوم زمنګ نور کوم کریکٹر دی ها عثمان خان چې اغا پتی د نازکی روړ دی او زم روړ دی چاو بتا عثمان ها عثمان چې کوم موجود ټیم کې نشته دی زم چې اغه راشد تم سره کوم دا ګل برابر کی او د دې سره زم چې زه ساده ګل هم دعوت ورکوم زمنګ په دې پروګرام کې شامل شین راځي ساده ګل راغی سره سره جکم دی زه ایاز بھائی او قدیر له هم دعوت ورکوم چې هغه راشي عثمان خان هم راغی دا پکې کنه نازکی دا رول کریکٹر دی او زهم رول ما دا پکې رونه یو ښا نو دا قدیر بھائی ایاز بھائی هم راغی دا غی سره جکم دی زمنګا د دوبه نړۍ خواګه ملمانه هم راغلی دی ایاز او دا هغه ملګرو ته اجازه ته چرای شي زاید بھائی زاید بھائی راشي دا دی ها لاسونو په کاویرا کې کوړی دا اوس موږ سره خا دا غینه بعد چې کله دلته موږ خاکو زمنګ په دې ریکارډینګ کې د کلی خلکې دا کلی خلکو تم اجازه ته کې شات راشه او درې ګرا دا دې څوک راځي او درې ګرا دا دې زمنګ میهمانه یا راځي ها موږ جواد ده هم دا وتر کوټه هم راشه دې ته دیواز دیواز دې ها په موجوده ټایم کې کم دی جواد پکې بیا زما د ترول لور کریکٹر باندې کوي خو هغه پکې راځي مې تو خپل کړو ها عمل کری چې کنه وی کړی راځي هغه سره دا کو موجوده ټایم کې زمونږ دا ټیم دی او اسلم دی او دا چې کم دی د خواهی د انګو د غوبل یو سیری شروع کیږي چې پاکي اسلم خان هم دی نو ملګرو زمونږه دغه مقصد دی تاسو له خوشحالي در کول زمونږه پرون غونډرس په دې کور کې کار کړی دی دا موږ ټیکړی دی دا موږ جوړ کړی دی چې راتاو ته خلا کار شي کلچر کار شي زمنګ رسم ریواج کار شي نو هغه زمنګ مقصد صرف تاسو په مخونو باندې مسکار اوستل دي ک نور ډالر خو کوم هر طریقې باندې ګټلې کیږي په هر طریقې باندې انکم کیږي خو موږ وای چې یره موږ د پښتو د معاشري د اسماعیل شاهد صاحب او د شینوس رحمان نه بعد هغه کوم لیجنډ دي پښتنو خو موږ د هاغوی په نشه قدم روان او د پښتنو خدمت کو او د پښتو خدمت کو او د دې هر سنه په بیک باندې چې موږ سره کم کیمرا ورک کوي او موږ سره ملاتړ ولاړی ایډیټینګ کوي زمونږه نو آغا مونږ بیا نور الله بھائی ته خواس کو چې نور الله راشي زمونږ کیمرامین ا دې ارسو رسوخ چې کوم کیمرامین صاحب سره دی دې د خپل اغان راوړي او پلاقه وي علی خان زما نوم واغشتا نا ما مغش نمبر کرا روان نمبر کی نوم رورا نمبر نده مکمل بات نا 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 گوری ارسا که تا خدا ما شعور ما کلو سپا نور اللہ جان نور رو نسو که پسار دیکم نا نا پسار کامی مخواه زدت بیلی رزیت شکریہ دا کو ما او ان شاء الله زمو د خواخ انګور د کم خاکی چ روان وي نو زما به کوشش دی وي چې په کې خکه مر مینیو کوم خو ایډیټینګ وکم او بیا کې دي شاټم پکې وکم ها جی ها هغه کوم څه کولې وو ها نه دې کې سمول غوړ بیا کې کړتو بس زبا د نوې کال په باره کې ورته دا ویم چې اې نوې کال چې راځي نو خوشاله بروړي اې نوې کال چې راځي نو خوشاله بروړي هر مسافر هر یو وګړي لا ډاله بروړي مسافر او تاسو ټول لوتا ډاله دا پیغلی تی غون لال شه دا بیا رستو خورو زلمی وخوری Yeah.
ډیر زړه مننه د کیمرامن نور الله جان صاحب هم بیا یو ځل راغون شه او شهره خبر ختم اوس کیمرا چانوي لیدا او قادر بھائی خوم هم کیمرې تلاس واچو ډیر زړه مننه ملګرو بس اخره کوم دې زما د خپل د دې ګروپ یو جهان مننه ای تقریبا د 2016-17 نمنګ تاسو یو شنت ټین کو او زما د ملګر چې کوم چتم په شاشه ویني دي چرته متما आवाज کړی دي نو دې ځان دې ویل چې رم ریکارډ ان کو یا دا کریکٹر نه کو یا زما سټ کیږي نه کوم دې تاسو یو ما دا ملګری کوم ټول خاندانی ملګری دي دا نه چې یو کس چې کوم دې منګا د لو کاست نه اوچت کړی دي نه ته هر سړی چې کوم دې الحمدلله خپل کور خپل جیدات خپل ازمکه خپل هر څه دي زنه په کړه دي چې غریبانان دي غوله منګ لاس ور کړی دي او چرته هم منګ بینوا هغه ملګری نه دې پریخي زما د ملګرو هم یو جهان مننه او بیا د کتونکو زه وایم چې موږ بار بار شکریا ادا کړو نو هغه کومه په دې ده ځکه دې خلکو موږ له مینه را کړې ده که موږ هر ځای ته تللي وو او چې په نوم پښتون یې نو حتی را د شپې ځای هم را کړې دي که داسې خلک شته چې هغو شهرت اخیستې دي خو څوک ورسره لاس نه میلاوي خو چې موږ چېرته تللي وو نو دغه پښتنو موږ لا په زړه کې ځای را کړی دي نو ستاسو بیا یو جهان مننه اخره کې به زه وایم چې یو دوا به هم وکړو ځکه زموږ دا کار چې کوم دی موږ دا شروع کړی دي موږ وایو چې یاره په دې کې اصلاح وشي په دې کې زموږ نه غلط خبر رانه شي غلط تصور رانه شي ځکه موږ بچنګیان ګوري دغه ماشومان لږ راواړوه داسې قسم ماشومان موږ ګورو یم چې یاره دوی زموږ هغه قسمه زده کړه وکړي چې هغه د معاشرې دپاره او د کلتور دپاره ښیي نو الله دې زموږ اتفاق اتحاد نصیب کی او الله ای زمنګ جکم دا کم کړه وړي دي او د ملګرو جکم دا کار دي خو دا تر هغه پورې جاری ساتي چې سو پورې تاسو موږ سره مینه محبت او زمنګ دا چینل برقرار وي نو ملګرو خوشاله اوسه آباد اوسه زمنګ دا سیریز د خواهن ګور غوبل لازمی ګوره او زم ما ټول ملګرو لا په دغه دعا سره اجازه ورکړي چې کم دې کې خوشاله اوسه آباد اوسه امو سره خپل دواګانو کیا ساته الله پامن.